پاکستان د افغانستان کنګل شویو پیسو ته سترګې پټې کړي. له نړیوالو پاکستان ولې د افغانستان کنګل شویو پیسو د خلاصون غوښتنه کوي؟ په دې اړه ټول تازه حقیقتونه په دې ویډیو کې دي، نو ضرور ویډیو تر اخره وګورئ. پاکستان د نړۍ د ځواکمنو هیوادونو نه غوښتي دي چې د افغانستان میلیارډونه ډالر کنګل شوي شتمنۍ دې خلاصه کړي چې د اقتصادي سقوط مخه ونیول شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د امریکا د نیویارک په ایالت کې د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلي کې د افغانستان په هکله د خبرو نه وړاندې وویل چې په ګاونډي هیواد کې اقتصادي سقوط به د بشري ناورین سبب شي. هغه وویل له یوې خوا تاسې د بحران د مخنیوي لپاره تازه مالي مرستې راټولوئ او له بلې خوا هغه پیسې چې د هغوی دي د هغوی پورې اړه لري هغوی یې نشي کارولی. دغه جګپوړي پاکستاني ډیپلومات همدارنګه خبریالانو ته وویل چې د شتمنیو کنګل کول د ستونزې حل نه دی او د نړۍ نه یې وغوښتل چې په دې پالیسۍ له سره غور وکړي. شاه محمود قریشي زیاته کړه دا به د باور پیدا کېدو لپاره یو اقدام وي او ښه چلند سبب شي. وروسته تر هغې چې طالبانو په افغانستان کې واک ترلاسه کړ، متحده ایالاتو د افغانستان مرکزي بانک 9.5 میلیارډ ډالر شتمنۍ کنګل کړه او نړیوالو پور ورکوونکو هم افغانستان ته ټاکل شوي پیسې د دې اندېښنې په خاطر ورنه کړلې چې ښایي طالبان به ترې ګټه واخلي. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان د طالبانو په ملاتړ خبرې کوي. دغه هیواد د 1996 نه تر 2001 کال پورې چې په افغانستان کې د طالبانو واکمنۍ وه د طالبانو ستر ملاتړ کوونکی هیواد و. امریکا د پاکستان د استخباراتو په ادارې شک لري چې په تېرو 20 کلونو کې د پاکستان استخباراتي ادارې د ناټو ځواکونو سره په جګړه کې هم د طالبانو ملاتړ کړی دی. طالبان څه باندې یوه میاشت کېږي چې په افغانستان کې واک ته رسېدلي او سرپرسته کابینه یې هم اعلان کړي، خو د نړۍ هیڅ یو هیواد تر اوسه د هغوی کابینه او حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم ومنله چې د طالبانو په رسمیت پیژندل د وخت نه مخکې خبره ده. هغه وویل که طالبان غواړي چې په رسمیت وپیژندل شي باید چې د نړیوالې نظریې په هکله ډېر حساس وي او پام ورته وکړي. ډېره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په دې اړه خپل نظریات مو هم راسره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا زموږ د نورو ویډیوګانو په تمه